بچك ضروري انا مشروع طول لازم. زنا زی اقبال پخپل هوش آواز کې د جاوید فضا نه خپه خوشحالی باندې طلاق غواړم زما نور وخت د جاوید فضا سره نه تیری دې مانا پخپل خوخه طلاق اخلي زور ته طلاق نه ورکوم خو زه دې دومره مجبور کوم چې مانه دې طلاق اخلي اوس تاله زه طلاق درکوم ته خوشحاله بالکل پخپل خوشحاله اخلي وخت نه تیری وخت یې دوه نه پخپل خوشحاله ته مانه خوشحالی باندې اخلي جی اخلی جی جی نازی اقبال تو پما طلاق ہے یو نازی اقبال تو پما طلاق ہے دعا نازی اقبال تو پما طلاق ہے بریخ تو زما داسی لکا زما استا نند پس دا رشتہ ختم شو ختم شو صحیح